زمان محترمو کشرانو مشرانو امزولو ملکانو علماء کرامو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ محترمو بیانونا تقریرونا از مشران شتلے راگلی دی اغب کئی زسیر پا دا مشوانی قوم او دا سلارزی قوم مامون قوم اتمان خیل قوم تاجک قوم تاران قوم سابی قوم او دا گجر قوم دا طول دلتی چکم قومون راگلی دی دا خیبر پختونخوا دا گوڑ گوڑنا ز داغوی شکری ادا کوم دیر زیادہ مننا چیز ما دی کورتا دا دومر قومونا دا مشران دا علماء کرام رالا او راجم جلو زد دیو بار بار شکریا دا کوم زد دیو مشکور ما چی دل ترالا زد سیر پا یو عرض کوم دا باجور قوم چی چوم را ترکانه ده او که وطمان خیل ده زد دیو شکری بار بار ادا کوم دیر زیاده ادا کوم زکا چی دای منگلا پا خپل زرکی زیرا کلی ده پا خپل خاورا کی زیرا کلی ده من گای دل تی پا باجوان کی دیر زیاد مشواری دیو لی زکی ور کلی ده پا خپل کور کی ولی زی ور کلی ده دیر زیاد خیزمتو لی کلی دی دا مشواری قوما الان کی زمان دا مشواری نوا کمی او زیاده شوی خوزمان سر دا باجوان قومونو دا سی رو یا کلی ده لکه څنګه چې د خپل ورور سره ورور کوي الان کې د ورور هم په خپل منځ کې د یو ورور او د بل څه خبره راځي خو موږ سره چې د عثمان خیل مامون او سلارزه دی اوس موږ سره الحمدلله د ورور نم زیاته خدغه کړې ده دا مرسته کړې ده او موږ له مینه راکړې ده موږ له امن راکړې ده موږ له په زړه کې زیار راکړې ده زه د دې ټولو شکریا ادا کوم ډیر زیاته مننه ډیر زیاته مننه من سره بعد باز از من دسی ورونا را غلی دی دلار دینا و دبار دینا چاپی با پخول من سی آلتی اختلافات می